د ننګرهار والی دیني عالمانو په جلال آباد شاهي ماڼۍ کې د یوې غونډې په ترڅ کې د ننګرهار والی حیات الله حیات د وروستیو کړنو فعالیتونو ستاینه او ملاتړ وکړ. په دغې غونډه کې د نورو دیني عالمانو په استازولۍ مولوی محمد مطهر، مولوی عزت الله عزتمن، شیخ محمد صادق، مولوی احمد ولي، مولوی عبدالغفار، مولوی عبدالبصیر بصیرت او نورو خبرې وکړې او د ننګرهار والی حیات الله حیات د کړنو او فعالیتونو ستاینه او ملاتړ یې وکړ. دوی ویل ننګرهار والی چې له کومې ورځې دې والی ته د والی په توګه راغلی، د جلال آباد ښار او ولسوالیو امنیت ټینګښت سربیره د غصب، قاچاق، منکراتو، غاصبینو نیولو او هر ډول فساد په برخه کې جدي اجراءات ترسره شوي دي. علما کرامو زیاته کړه چې ننګرهار والی په اړه هیڅ منفي تبلیغات ورته د منلو نه دي او دوی ورسره په ټولو قانوني چارو کې بشپړه همکاري کوي. د ننګرهار حج اوقافو رئیس مولوی محمد داود مجاهد د ننګرهار والی د وروستیو ترسره کړو هڅو قدردانۍ وکړ او ډاډ یې ورکړ چې علما کرام به ورسره په ټولو قانوني چارو کې بشپړه همکاري ترسره کړي. غیر مسؤولانه حرکتونه به کول دا وی مخایونی ولا موږ والی صاحب ډیر تشکر کوو د جمهور نه په لوړ کې هم تشکر کوو. ننګرهار والی حیات الله حیات له علماء کرامو مننه وکړه چې د دکړنی وستایلې او ورته په ټولو قانوني چارو کې د همکارۍ ډاډ ورکړ. نوموړي ویل چې په دې ولید کې د غصب شو ځمکو د خلاصون، غاصبینو نیولو، امنیت ټینګښت، په ادارو کې د اصلاحاتو رامنځته کولو، منکراتو او هر ډول فساد مخنیوي په موخه اقدامات پیل کړي او په دغې برخه کې د ولسونو همکاري اړینه وبلله. د دې په نام دا یو تاسو ته نه د هر چا حق چې هر چا خوړل بیا به غاصب نه به رحل او حق خپل حقدار ته به سپارو غاصب به سر په لګا سر به حساب به حساب او ته کوم جوړ نشي کولای. د دې اطمینان درکو مولا وای کرام خاتم صاحبانو، مولا امامانو، رئیس چې هر څه چې ما په واسه دي لا یو کلف الله نفسا الا وسعها هر څه چې ما په وس او توان کې د اصلاح لپاره د منکراتو د مخنیوي لپاره د علماو د عزت او خدمت لپاره د تاسو نه به یوه ذره هم ونه سپموم. د همدارز لولمه کرام وغوښتل ترڅو د منبرونو له لارې د غصب او هر ډول فساد مخنیوي په موخه خلکو ته د الهي ارشاداتو او نبوي لارښوونو په رڼا کې معلومات ورکړي ترڅو په دې ولایت کې مثبت اصلاحات رامنځته شي. او زه د خپلو قوتونو له لارې، امنیت او پولیس او ټولو له لارې، د خپلو ادارې له لارې به انشاءالله موخه به مو دا وي چې ننګرهار بیرته د سولې، امن او سوکالۍ کور شي. ننګرهار والی همدارز لولمې کرامو غوښتنه وکړه ترڅو د ویلوی غونډې په ترڅ کې پر وسلوالو طالبانو غږ وکړي چې د سولې خبرو تر بریالي کېدو پورې اوربند اعلان کړي. د دغې غونډې پر مهال لولمې کرامو ننګرهار والی ته د ښو خدمتونو له امله د اعزاز لونګۍ هم ورپسر کړه.